تاسو کته شه نن لشپګم رزلټ او حکومت طرف نه چې کم مفت تعلیم باقی د دولسمه پورې مفت تعلیم ورکړی کیږي وا د دې په سلسله کې دا ټول مخلوق چې جمع شوی دی دا د مفت تعلیم د باقی چې کم تعلیم دی هغه مفت ورته ملاویږي د دولسمه پورې دا تاسو کته شه دا ګڼه ګڼه جوړه ټول نن سبا چې کمالات دی په بنیاد باندې دا کم عوام چې لږ ډېر بچت راځي هغه کوشش کوي.